الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد د پیغام تي وي قدر مون وقتونکو او مينوالو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته زه حزب الله خانيم او زما پروگرام چې هغه اعمال او افعال چې الله خوي او بیا د هغه په نتیجه کې الله تعالی هغه انسان سره محبت کوي د هغه سلسله نه یو پروگرام د دې چې مونږ او تاسو نن د دې پروګرام په کتلو باندې د نتیجې ته رسیدو چې بل دا سه عمل کوم یو د چې الله تعالی خوخوي پرته لدی چې مونږ مخکې ذکر کړیو چې الله تعالی د تقوادارو سره محبت کوي الله تعالی د صابرینو سره محبت کوي او الله تعالی د احسان کوونکو سره محبت کوي او دا رنگی نن مونږ ذکر کوو چې الله تعالی د توکل کوونکو سره محبت کوي فاذا عزمت فتوکل علی الله ان الله يحب المتوکلین یعنی بأ الله تعالی فرمایي په دې آیت کې چې چې کړه ته اراده وکې نو په الله باندې توکل وکړه په الله باندې باور وکړه لبن اعتماد وکړه او خپل ځان الله ته وسپار او د الله طرفه مشیت باندې روان شې بیا هغه اسباب اختیار وکړه او خپل توکل وکړه او داغه توکلنا روست فاذا عزمت فتوكل على الله ان الله يحب المتوكلين نوبیا دغه په نتیجه کې به الله تعالی د تاسو سره محبت کوي ځکه چې الله تعالی د توکل کوونکو سره محبت کوي یعنی توکل د الله تعالی د محبوب اعمالو څخه یو ده چې الله تعالی خو خی هغه اعمال فقې کې یو توکل ده یعنی توکل کون کی ته متوکل ویلی شي او توکل څه شي دي یعنی فووض اغه تفویض کول ته وی چې الله تعالی تخپل ځان سره وسپاري خپل معاملہ الله تعالی ته حواله کی یعنی چې الله تعالی باندې متوکل دي ولله تعالی از ما بده ما معاملې په برکه قضاوت کوي ځان مې الله ته وسپاره تو اغا جلب المنفعه او دفع المضره یعنی اغا منافع او فواید چې الله تعالی انسان ته ور کوي د دې راتل داد دا الله پلاس کې الله تعالی به ما ته راوړي او د تکالیف دا دا او د مشکلات او د مصیبتونو د دفع کولو او د لری کولو او د بعیدولو دا د غشي کم د توان او وس او طاقت داد الله پلاس کې نو الله تعالی و داد طاقت زم ما پر بارک استعمالي او د ما نه بدعت دغه تکلیفونه مشکلات او مصیبتونه او مضرات دا به دفع کړي نوزان الله تعالی تاسپارتل دی توکل د الله تعالی پر رضابند راضی کېدل او الله تعالی ته خپل ځان حواله کول او د الله تعالی د اسباب او د اختیار نرستا الله تعالی ته خپل ټول مامالات سپارتل دی ته توکل ویریشي او کم سړی چی توکل کای یعنی الله تزان سپاری دغه سړی ته متوکل ویریشي نو کم سړی چی توکل کای د متوکل دی متوکل عل الله یعنی خپل امر اغي تسپاري چې بس ته په کې مختارې چې تاسو فیصله وکړې عربه په دې باندې راضیمه نو داسې شرېتا متوکل وېلې شي او توکل څه شه د توکل چې د داد الله تعالی دوه حغ نعمتونه ده او د حغ انعاماتونه ده چې انسان ته الله تعالی ورکي بیا د هغې نرستا الله تعالی د خپل محبت اعلان کئ چې یره دغه سے شخص ته با الله تعالی خپل محبت ورکئ چې توکل وکاو او چې دغه توکل باندي همیشواله وکاو او په دې باندي استمرار وکاو او الله تعالی دغه سے سړی ته د رزق لارې ورتاوري معاملات او تاسانۍ او تکالیف تلرکئ منافع د دې طرف ته متوجہ کئ دتا ن نور هم د نور لارونا د نور مختلفو مقاماتونا د تفایدی رسیدي انسان ته پتنلږي زکه چې انسان د بیا د دنیا د دغه معاملاتنا بیا غنيشي زکه چې الله تعالی و عبادت کې بوخت شي او الله ته ځان وسپاري په الله توکل وکي په الله باندې اغه کم امر چې الله تعالی مونته کړی دی چیرې الله تعالی طرف ته متوجی شي الله تزان وسپاري نو بیا په هغه چې کل انسان روان شي به الله تعالی چې کوم دی د د هغه معاملات ډیر اسان کی لکه څنګه چې الله تعالی په قران کې فرمای و من يتوکل علی الله فهو حسبه هر هغه انسان چې الله تعالی تزان اوله کی هر هغه انسان چې په الله تعالی توکل وکي هر هغه انسان چې خپل معاملات الله تعالی ته وسپاري هر هغه انسان چې په خپل د منافع ځان تر جلب کول او غ دغنه کوي انتساب نه کوي بلکې داوی چې داد الله تعالی رحمت ته داد الله تعالی چې کوم دی او ور کړدا یاد الله تعالی را کړدا چې ماته را کړی دا او داد الله تعالی په لاس کې دي د الله تعالی په قدرت کې دي د الله تعالی په هغه علم کې دي چې الله تعالی تا شتا او بل چاته نشته دي نو چون کې دا معامله ټول د الله تعالی, تعالی سکري او الله تعالی به مال راکي نو بي الله تعالی ف هو حسبه یعنی دغه الله تعالی د انسان د لپاره کافي دي دغه الله تعالی د انسان د منافع او جلب کول د دي طرف ته د لپاره کافي دي او دغه الله تعالی دغه لوی ذات د دي انسان نه د مشکلاتو د د فکول د لپاره دا کافي دي د دي الله تعالی په قدرت کې هر څه شته دي او دغه لوی ذات پو طاقت کی او پو وس کی او پتوان کی هر هغه معاملہ شته دی چې په دې دنیا کې موږ تصور هم نشو کولای چیرې انسان دماغ هغه خبره ته نه رسیږي دا توفانون راوستل دا د انسان حفاظت کول دا هغه توفانونو په مقابل کې او دا عذابونه راوستل او بیا د بعض انسانانو د هغه عذابونو نه بچ کول او بیا د شانتي نور انسان ته د ژوندۍ لارې هوارول د تا هغه تکالیف اسانول چی د په وس کې نه دی د په قدرت کې نه یي بعض ټیم کې په انسان باندې دسیو تکلیف راشي دسیو مخې ته به خند راشي چې دا انسان به نه پويږي چې دغه خند د هوارو لپاره انسان کم ګام پورتکی کم سټپ واخلي او سوو کی هو چې ګوري په وخت د تیرې دو سره دسیو وخت براشي چې هغه ټول خندونه به حل شي هغه ټول مشکلات بلري شي هغه ټول هغه هردلز اغه مشکلات او اغه موانع چې د په کار په مخه تراغلي اغه به یو یو الله تعالی ټول وارجي او بیا به الله تعالی دته لار آسان کی دا به په هغه لار باندې روان شي دغه اغه مشکلات به آسان شي دغه اغه تکالیف به لري شي نو دا ټول به په سو وجبان کیږي دا د توکل په وجبان کیږي د عمل په وجبان کیږي نو دغه مشکلات او حل کون کې څوک ده دا الله تعالی ده کچیر ته دا انسان په الله تعالی توکل ونه کی او په خپل ظاهری اسباب باندې د دې کوم نه اعتماد وکي او په خپل قوت او طاقت باندې اعتماد وکي په خپل پیسو باندې اعتماد وکي پخپل ځان باندې اعتمادو کی پخپل رشتہدارانو باندې اعتمادو کی په کور کلی کې داسې لڑ، سرلوړو خلق باندې اعتمادو کی چیرې دا خو ډیر یو اعلی سره د ډیر غټ افسر دی, دی, دی دا بزمہ مددو کې په دې معاملې کې دا به مدې مشکل نه واسي د دې تکلیف د حل لار براته وخی په وکیل باندې اعتمادو کی چیرې وکیل س په دماسره عدالت کې مورستو کې ډیر تکړه وکیل لزمہ کار باسان با کی نه په دغه ټیم کې ک انسان دغه کار کوي چې په دغه دنیوي اسبابو باندې صرف او صرف یت دنیوي او ظاهري اغه شایانو باندې اعتماد کوي چې په دې دنیا کې د تخکاری چې یره د زما د مشکلاتو حل دي او الله ته رجوع نکوي نو بیا به د مشکلات نور هم ډیریږي دا به چې کم دی بیا په دغه مشکلاتو کې نور هم زیات نخلی نور به پکې ډوبېږي نور به پکې غرقېږي خود ته ملجأ نه میلاويږي دته په وا نه میلاوي دته به زائد اس نه میلاوي چې د دې دغه مشکلاتو نه ځان ځانګړې کی یو طرف ته لاړ شي او د دې دغه مشکلاتو نه ځان خلاص کی د دین ځان راو باسي د دین ځان راو روخ کی او داس یو مزه ته لاړ شي چې د تپ کې د زړق سکون میلاوي شي د د قلب تپ کې سرور میلاوي شي د ت د مزغوطه پکې راحت میلاوي شي داس زیبې پیدا نه کی خو کچیر ته یو انسان د مشکلات ولې د لیدو سره د تکالیف ولې دو سره د مصايب ولې دو سره د بيماريانو د لیدو سره او د تکلیف د تکالیف او د موجه کې دو سره چې دته متوجي شي تکالیف د ترا مخامخ شي په دغه ټیم کې د دې سره فورا دې الله تعالی ته رجوع کی او الله تعالی تخفل امر وسپاري او الله تعالی تخفل ځان اواله کی په الله توکل وکي د الله نه یو غواړي اللا اللا پا پا تا ده الله الله وړاندې تعالی په حضور وړاندې دعا وکي او الله تعالی نه د غوښتنه وکي چې یا الله زو طاقت نلرم زو وس نه لرم زو توان نه لرم یا الله زه کمزور يم یا الله ته طاقت وره یا الله ستاسو قدرت کېشته ده یا الله ته قوي یا الله تعزیز یا الله ته حکمت علي یا الله ته حکيمه تاسو تا تا ارڅ شته ستاسو طاقت کې دي یا الله دا کوم تکالیف کوم مصیبتونه کوم مشکلات چې ماته متوجي شوی دي او زی راګرکړې ما زی د چاپیر نه نیولایم او زبکه خلشوي ما زبکه چې کوم ده رانه خطه نخلوولې شوی ما نو یا الله دا مشکلات ستاپ قدرت باندې حل کیږي یا الله تو کن فیکونی یا الله ته بادشاه دا مشکلات دمان لري کې نو دغه ټیم کې چې کړه دای انسان داسې توکل وکي په الله تعالی باندې نو الله تعالی د دې لپاره کافي دي او الله تعالی به دې تر نور الهار کولاو کې دا توکل د رزق سره تړلې ده زمونږ استاد سو په دنیا کې چې ډیر مشکلات دینن سبا اغه مونږ د خېټې غم راخستی مونږ د جامو غم راخستی مونږ د کورونو غم راخستی مونږ د دنیا د عيش او د عشرت د ژوندګي اغه پریشانای راخستی مونږه او پلان کې دونه مخکلاړو اپلن کې سره خدا س دغه مشته دومره کورونه دي دومره گاډي دي او سره دومره دولت ته او سره دومره بنگليدي او سره او دداغي د ژوندګي اسټایل چې دغه بدلې لایف سټایل چې او تویل شي دغه د لایف سټایل نوور شانته ده اغه خود بچیانو ژوندګي کوي اغه خود عمر او ژوندګي کوي نو مونږ او تاسو غټ تکلیف غټ پریشانی زمونږ او تاسو دغه ده خود دی توکل فسمر کې د دید توکل په مقابله کې او د دید توکل په فوایدو کې یو فائدہ دا چې هغه زمونږ د رزق فراخواله راوړي کله چې انسان د الله تعالی باندې توکل کوي کله چې انسان خپل ځان الله ته سپاري کله چې انسان خپل رب ته متوجي کیږي کی. او درب نه غوښتنه کوي او خپل ځان کمزوره ثابتي او خپل رب چې دی طاقتور او زورور هغه مونږی نوبیا په دغه څه ټایم کې انسان چې کوم دی الله تعالی په خپل قدرت باندې د د رزق پراخ کړي د د اغه تنګ دستي ختمي د د اغه مالی مشکلات ختمي د د اغه معاشرتی مشکلات ختمي یعنی اقتصادي مشکلات مالی مشکلات اغه ټول د الله تعالی د پر اساني او حل کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای کله تاسو داسې توکل وکئ په الله تعالی باندې لکه څنګه چې توکل مطلوب دی اغه حق توکل اغه مطلوب توکل اغه ضروری توکل څنګه چې الله تعالی غوښتل د مونږ نه یا د اغه توکل چې کوم حق دی اغه سي په حق سره سر او په حقیقت سره کا اغه سي توکل تاسو وکړه په الله تعالی باندې نو الله تعالی به تاسو ته تا د مرغانو غونته کې رزق درک د مرغانو رزق څنګه وای چې سحر د جالي نه راپاسي او زی الوزی نو د دې خېټه تشوي دې په ټولو شخېټ باندې د خپل جاله نه د ونونو د اغه مکانونو اغه زیونو نه چې دوی پکېوسیږي تاغي نه دی دا راپاسی او لوزی دا آو, دا دا او بار تزي نو د دې خېټې تشوي او دوی د خېټې د تشوالې د وجنه د ولګي د وجنه د دې کولمی تاویګي یعنی دومره اغه شدت الجوع دې ته اغه احساس وت دې تکیږي خو چې کله د لاړشي او بار وګرزی نو بیا چې کله ما خام دی خپل جهالۍ ته راواپس کیږي خپل سوړی ته واپس کیږي خپل هغه ځای ته واپس کیږي چې په کوم ځای کې د دې مسکنوي هغه مسکن ته چې کله دی واپس کیږي نو د دې هغه خيټه چې کوم د ډکی وي مکمل ډکی وي د دې هغه ولهغه ختم شوی وي دوی داسې مړی وي چې په خيټه کې وګه هغه معمولی زم او خالی پاتې نه وي د دې خيټه بالکل ډکی وي یعنی داغه چې راپاتیګي او سار زي 240 نشتا 240 نشتا 200 اغه سي دماغ نشتا لکه څنګه چې الله تعالی انسان ته دماغ ورکړي دي دوی کوم کار لنزي دوی کوم دفتر لنزي دوی دیړې لنزي دوی چې کوم داسې ځې لنزي چې الته دوی کار وکړي دغه کار په مقابله کې د مال او اخلي یا د دې کار په مقابله کې دوی ته روټي ورکړي شي دولت ورکړي شي په دې دولت باندې دوی ځان له خپل رزق پیدا کړي یي په واخلې نه دا سي نه دا کم مرغه مونږه س پوري ونی لده چیرې د دفتر تزی او تنخای کم مرغه مونږه نې لده چیرې د دې او تجارت وی کم مرغه مونږه ونی لده چې ساري ځان جوړ کړي چیرې رز خو زم خپل دفتر له خپل کار له یره دی اړای لازم او زاري راخستی او رواني شیرز دی اړې کومو د تغ دی اړې په مقابله کې به ما تريزق ميلاوي کی نه د څنګه را پاسي د بسرا پچیږي او توکل کې الا الله تعالی باندې تسبيح او ایثار کې بیا د سرد تسبيح نفس دی خپل پاسيږي او د خپل هغه مسکنون علوزي باړ تزي د رزق په تلاش کې ګرځي الله دې ټول تريزق ور کوي واپس ما خام رازي او د دې خېټي د هغه د د د کوالی د وجنا بالکل مکمل د سړي د کوي چې خالص پکني او تر بل سارا پوری پم د غرزق باندې د گزاره کوي نو الله تعالی هغه ته داسې رزق ورکي چې بغیر د اسباب نووري چې الله تعالی مسبب الاسباب دی بغیر د اسباب نه مور کول شي او د اسباب سره مور کوي انسان ته د اسبابو د اختیارولو امر دی چیر اسباب به اختیارې اسباب براخلی اغه اسباب بلټه په د کمو اسبابو په ذریعہ باندې چاته رزق ملاويږي تاته تا اغه ستاسو مشکل په اغي باندې حل کیږي ته اغه اسبابو لټنه وبته کې خو کته سره اسباب نه بیا هم الله تعالی متوجي کوي نو الله تعالی مسبب الاسباب ده الله تعالی به تاسو اسباب برابر کی چې اغه سبب بم پوره شي او اغه مشکل بم حل شي او کچیرته الله تعالی طرف ته انسان نموتوجی کیږي نو الله تعالی خو بیا اغه اسباب ته بیا نبرابریږي اغه انسان تبه اغه اسباب چیرته برابرېږي دا اس الله تعالی نه بغیر بل داسه ذات نشته چې اسباب برابر کی نو انسان چې کله الله تعالی ته متوجی شي او الله تعالی طرف ته راش د الله تعالی اغه لوی اغه پزانوومني خپل کمزوري اغه اومني په دغه ټیم کې الله تعالی دت اسباب برابرې د د الله تعالی اغه مشکلات حل کوي د د الله تعالی اغه تکالیف حل کوي چې د باندې راغلي او دی الله ته متوجي نو که د سره اسبابي او اسباب لټي د اسبابو طرف تځي نو اغه اسباب هم په کار اخستري شي الله تعالی د اغه مشکلات په اغه ذریعہ باندې حل کوي خو که د سره اسباب نې دی بیا هم الله ته متوجي نو الله تعالی بیا هم د اغه اسباب برابرې چې هغه اسباب ولټي او د تاغه مویسر شي او دغه خپل مشکلات په هغه باندې حل کی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو لوی حدیث ته خو هغه محل شاهد په اخره کې هغه تی راخلمه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زماده امت نه با او یا زر کسان بغیر د حساب او د کتاب نه په جنت تځي ته حدیث ذبی هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زماده امت نه او یا زر کسان بغیر د حساب او کتاب نه جنت تځي هغه څوک دی هم لا يسرقون ولا يتطيرون ولا يكتون وعلى ربهم يتوكلون تاسوګ دي دا هغه خلک دي چې په الله تعالی باندې توکل کوي یو صفته ده او بیانور صفته جدید د مرض د لپاره چاته وینانه کېره په ما باندې د موګه رقیرا باندې او دوی چې کوم ده هغه اسباب هغه چې کومه مخ کې هغه خلکو اته طیور به کوچ یره مرغ بوالو ته دی بو ویله لکه دا قارغه والو ته یمخه تیر شو یا داسې تور رنگه یا یو قسم خاص رنگ یوه جناور بد دې مخې لرا له ندی بو ویله لکه دا سفر داسې برابر نخ کاری دا خنه دی په سفر کې مشکلات دي زکه چې دا پلان کې شی زماده مخې تیر شو نو دغه خلک چې کوم بده جنت ته بغیر او حساب او کتاب نزی هغه وڅو کې هغه بده دغه خبره واله نه اي هغه به دا طیور بنه کئ خو محل شاهد چدی کیبا متوکلین علی الله اغه خلق به چې په الله تعالی باندې متوکلی اغه خلق به چې دوی به الله تعالی چې کوم ده اغه ځان به الله تسپارته لې او اغه خپل امر به الله تعالی ته مفوض کړي او بیا به الله تعالی نه غوښتنه کړي اغه اسباب به اختیار کړي یو بل حدیث کې راضی بیا په داغه حدیث کې حدیث عکاشه یعنی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره کله وکړه عکاشه رضی الله تعالی عنه تو فرمایل شیا د الله نبی د الله تعالی نه دعا وک چې ما د دغه خلقو نه کی چې زم د دغه خلقو نه شمه چې دا, دا سي خلق دي چې بغیر د حساب او کتاب دا خو ډیر لوی انعام ده چې را حساب او کتاب به نه کیږي او دوی به چې کم ده جنت تزي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې وانت منهم به یو بل صحابي پاسې د دوی چې یا د الله نبی دا س آ... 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 انا منهم ایزوم دغه خلکو نه ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمای په دغه وخت کې د تانه وکاشه مخکشه په دې عمل کې چیرې دا خبره وکاشه تا د دې خبرې زیره ملاو شو خو تاسو ته د دې موقع نشته او کله وغړي د دې صحابي په نیت باندې چیرې دا, دا س خپل اظهار د نیت دا س خپل اظهار نو لکولي شي ول چې الله تعالی خو او قدرت کې هر څلری تعالی تعالی سره طاقت شتا او د الله تعالی په امر کې دی الله تعالی کُن فیکون دی هغه ارز کولې شي نو دغه خلق دی چې یره د با د جنت ته بغیر د حساب او د کتاب نزی دغه یو صفه د دیداده چې یره توکل به پدې کی او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابی راضي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمای چې اې د الله رسوله آی زه د خپل زناور خپل اوخ یا خپل اس تاقم چې زمما سره سورلې ده دا زوتړم به توکل وکم او کنه زدا همدسي پرې د مو به توکل وکم نبی کریم صلی الله علیه وسلم او تفړمای اغا صحیح توکل ورتخی اغه او تفړمای ته تو چې توکل دا نه دی چې ته خپل جناور اخپل سورلې همدسي بغیر د اسباب او اختیار نه پرې دی او خوشي پرې دی په کوم طرفزي کلي خپل اختیار دی پرې دی نه خپل اختیار ته مو پرې دا ته اسباب اختیار کاله تل عقل درکړې ده تا له چې کوم د لاس کې پړی درکړې ده او د ځناور استاپ اختیار کې درکړې ده د ځناور راوله پړې او تواچو دلته وټړه او به په الله توکل وکړه چیرې بسمه خو غ خپل چزما پوس کیڅو غمه وکړه یا لنور ست طاقت ده ست قدرت ده تاته مې وس پارتو نو به په د ځناور د توکل د دې توکل په مقابله کې بعدا ځناور ستاپه ملکیت کې پاتې او ان شاء الله هیڅ قسمه شی بدې ته نقصان نشي رسوله ځکه چې دا د هغه توکل مکمل شرایط پزیر اوړي دي دا توکل اسباب دي اختیار کړي دي او کچیر ته ته دسی پری د خپل اختیار ته پری دي نو دا خو به تاسو اسباب اختیار نکړو دا سورلې چې کوم دا, دا په خپل اختیار شول دا چې په کوم طرف تلاړه قضایه شو د دې هیڅ ګارانټي نشته نه نور ابي کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته اغه صحیح توکل راخوډلې دي چې سبب اسباب چې کوم دي دا به موږ اختیار او بیا و الله تعالی تخپل ځان سپارو خپل کوشش وکاو الله ته بوزان سپارو بیا د الله تعالی خوخه دا چې اغه زمونږ د پاره س خوخ غني هغه بمون تر پیخيږي ربنا آتينا فی الدنیا حسنا و فی الاخره حسنا وقنا عذاب النار الله تعالی دې مونږه تاسو ټول د حق خلق نو وګرځوي چې په الله تعالی باندې حق توکل کوي صحیح طریقې سره او الله تعالی دې مونږه ته الله د محبوب خلق نو وګرځوي امین یا رب العالمین